أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. 55 آیت دی 55 پسورۃ النور کے. وعد اللہ الذین لوس کرے دے اللہ کسانو سرا آمنو منکم چیمان روڑے دے استاسونا وعمل الصالحات وعملی کرے دے دا سنت مطابق وعد دے خبر دا لیستخلفنہم چخام خادی لبا خلافت ورکی فی الارض بزمک کیم کم استخلف الذین لک چا خلافت ورکڑ و کسان لام من قبلهم چد دین مخکیو ولیمکنن لهم خامخا مضبوطی بدیلا مضبوطی بدی د پارا دین هم الذی ددی اغ دین ارتضا لهم چد دی د پار غور کڑ دے ولیبدلنهم خامخا بدل بکی دی د پارا من بعد خوفهم رسول دی د یرنا امنا امنو یعبدوننی دا سے حال کے چی آواز زما عبادت وگئی لا یشرکون بی نب شرکی زما سرا شیئن سیزو ومن کفرا او چاچ کفر کو بعد ذالک دا دین رستو ناشکری اکڑا دے نعمت فولائے کندغ کسان ہم الفاسقون. خاص دی پورا نافرمان دی. امام رازی رحمہ اللہ لکی چی ربط بدا سے طریقے سری چہ اعلم انا تقدیر النظم ابداسی بلغ ایوہ الرسول واتیعوہ ایوہ المومنون. اے رسولہ تبلیغ کوا خپل پیغام رسوا خلقتا او خلق تاسو اے مومنانو تاسو دے پیغمبر خبر منے ولی فقد وعد اللہ الذین آمنوا منکم یقینا وعد کرے اللہ کسان سر چیمان دراؤڑ دستا سناو نیک عمالی کلی دی د دې وعده کړی ده چې ان یستخلفهم فی الارض فیجعلهم الخلفاء والغالبین والمالکین کما استخلف علیها من قبلهم فی زمن داود و سلیمان علیهم السلام وغیرهما. آغا خلق چې ایمان او عمل صالح جمع کړی دی نو الله هغې سره دا وعده کوي چې الله به دې له مشري ورکړي ځمکه کې خلافت به ورکړي. اللہ بدی خلفاء جوڑے غالب کی بے مالکان کی بے لگا سنگا چھے پدیزم کا غالب کرو آ کسان چھے دین مخ کیو پا زمانہ داود و سلیمان علیہ السلام کے. اور دی دین بزور اور گئی دی امداد بگئی دی لبا اعزاز بدیل اور گئی دی دشمن یرب ختمی دی بزور اور گئی دشمن بختم کی نامن براشی نا اللہ وی دی با یوائے زمائے عبادت کی دی بلک دبل سیز پوجا پاٹ عبادت بنی شرک مرک بیا ختم شی بالکل نربت باغوی پدی طریقہ رازی. ابن کثیر رحم اللہ دل دگے اگر ڈیر تفصیل سرانا چوڑے دا آیت دا تفسیر نمخ کی اگر تفصیلی بحث کر دے آگے بانے با اختصار سر خبر کو چدی آیت کے وعدہ دا اللہ طرف ناخبل رسول سرام اللہ وعدہ کی خپل رسول سره وعدہ کی تاسو سوچ بکوي دا وعدہ پوره شوی دا کنه نه پوره شوی تا ته بغه تاریخی طور دی ثابت دی چې واقعي هغه وعدہ کوم چې الله کړو وغه پوره شوا. وعدہ را دی خبره کی چې الله به د امت خلفا جوړی پدمګه کې یعنی ائمه به بادشاہان به سیاسیان بادشاہان به دخل کوم او د دې په ذریعہ به اصلاح کیږي د بلادو خلق به دې تعجز کوي امن برازي یره به خدمیږي دا نن چې دی قریش نرا تختی دلی دی دا قریش نرا قریش را تختی دلی دی پا یه را گیری جو وجنی مو دا یه را بختمی گی اللہ و دا ختمی وی ام نومان بای پا دی مکہ مدینہ کی دی تا بسوک سنو وی بیا با بدر و حد بنی کی گی چی دی روزی و جنگو نکی گی پا دوار جنگی گی دا سی با نی بکی دا بدل از ختمم دا مسائل وی.
وقد فعل تبارک و تعالی ذالک ابن کثیر او اللہ دا سی وکړل وله الحمد والمنه دا اللہ فضل و شکر دے دا دغه احسان دے فانه لم يمت رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم زګه چې نبی اسلام نو وفات شویلا تر دې چې الله اغلا مکہ ورکلا مکہ فتح شو خیبر فتح شو بحرین فتح شو وسائر جزیرۃ العرب و ارض الیمن بکمالها طول جزیرۃ العرب او یمن دا فتح شو خا او کم چې مجوس دا غینه جزیا غستا دا شام د سات اطرافو کې د خلکو نه جزیا غستا هرقل ملک الروم د روم بادشاہ ته به سکندر نه وخا هغه ته هرقل وی سکندر د سړی خپل نوم دی د یونانو د روم نو د آباد کسان خطا شي بدی باندې ور خطا شي روم روما اټلی چې دغه خار دی غټ هغه روم او روما دی یونان د روم سره سکار نشته یونان خو گریک دی د تاریخی نقطې دی دا به یاد ساتي هرقل چې دی هرق ملک الروم نبی صلی الله علیه وسلم تحفه رو لېږلې وصاحبو مصر والاسکندریه وهو المقوقس د مصر چې کوم بادشاہ او د اسکندریه اسکندریہ په مصر کې مصر سکندر فتح کړو اب خپل نوم باندې په ګډه غږ کې الیگزینډریا وته وي دا د مردان کې چې سکندری کور نه دی نه دام چې کوم آرکیالوجی ماهرین دي دام سکندری سکندر آباد کړل دي عیسی السلام نه 317 یا 327 سال مخکې هغه تیر شوی دی عیسی السلام نه مخکې دا هغه آباد کړل دي نه سکندریہ دام الیگزینډر آباد کړل دي نا هغه د مصر چې کوم اسکندریه و کنه اسکندریه د هغه د خلافه مقوقس هغه بادشاہ د مقوقس و د مصر هغه نبی صلی الله علیه وسلم تحفه رو لېږلې د عمان بادشاہ چې کوم د هغه شان نجاشی د حبشه بادشاہ نا هغه د ټول نبی صلی الله علیه وسلم ته سر تسلیم هم کړو د نبی صلی الله علیه وسلم په زندګۍ کې سوچ کوا بیا چې نبی صلی الله علیه وسلم وفات شو ابو بکر صدیق رضی الله عنه خلیفہ شو یرحمک اللہ نو دغه په زمانہ کې ډېر فتوحات شوي خالد بن ولید رنهو په لاس باندې ډېر فتوحات شوي دي مختلف اطراف هغه فتح کړی دي ابو عبیدہ په سرکردګۍ کې بل لخر لېږلې دي شام ته فارس خو خالد بن ولید فتح کو فارس چې ودوي کنه روم فارس و جنگونو گول او دره مفتح دا عمر بن عاص پلاس بانده شوی دا مصر آقا ملکون آقا بیا فتح کلل دا آقا پا زمانه که عمر فاروق دا نهو چکل آقا بادشاہ شو خلیفه شو خلیفه کلی شو مسلمانو مشری آقا لو احوال کلی شو نا آقا پا زمانه که دا مسلمانانو نورم ترقی وکړه نورم ډیر زیات بلاد تر اخیره پورې مصر ټول خاورونه فتح شو اخری اقلیم د فارس چې کم دی هغه ټول الله فتح کړل د کسرا وی وکسرا کسرا یې دلته بالکل مات کو وتقهقرا الی اقصی مملکته وقصر قیصر قیصر یې دلته وی مات کو کټ را کټه کړه قسطنطنیا پورې اسلام هغه جنډه ورسېده بیا سیدنا عثمان رو خلافت راغې نه هغه زمانه کې اندلس پتہ شو تاسو خو تاریخ نومور تاریخ بن زیاد کنه هر ملک ماستو اندلس قبرس او قیروانو انور علاقې دا پاغې کې دی کنه اندلس کې دن نه دی او د چینا پورې دغه ورسېد ومن احیت المشرق الی اقصی بلاد السین دې طرف ته وی چینا پورې اسلام ورسېدو وقتل کسرا او کسرا وجل شو وباد ملکه بالکلیه مدائن عراق او خراسان افغانستان ته وی افغانستان ته واستما ویلو نوم د احمد شاه ابدالی دا چینج کړل دی اگر چې د بابر په کتابونو کې بابر 1500 کې تیر شوی داغه په هغه کاپی کې کم چې دغه یاداشت پې کې ته افغانستان لیکي خدا چا ترجمه کړی دی اصل دا ترکی زبان کې دی داغه په خپل ژبه کې لیکلی دی هغه په فارسی کې په اردو کې خپل حالات نه دي لیکلي دا ترجمه کوونکو هغې د خراسان د بیا افغانستان ویلې د خلکو د پوهې دپاره
ما سره په دې باندې کتاب شته دی. احمد شاه ابدالي باندې کتاب لیکل شوی دی. احمد شاه ابدالي نه میا عمر چمکنی باندې دا غي کې دایلي کې چې میا عمر چمکنی احمد شاه ابدالي ته و چې دا نوم بدل کا خراسان افغانستان کا 1700 کې احمد شاه ابدالي اوس تر شوی دی. نو مزرور سره نه دی پانی پت دا جنگ شو احمد شاه ابدالي وګن احمد بابا چوته وي پانی پت تھوڑے تاریخی جنگ واغ اس لیے نہیں شدہ ددے مردان و دبنی رد خلق تل بختانہ تل بولتا وقت المسلمون وقت المسلمون من ترک مقتلۃ عظیمۃ جدا مسلمانان و ترک سرا ڈیر لوئے جنگ کو ترک قوم دا چنگیز خان دی دا ترک تھی کہنا مغل سکوم نشتہ دا یاد اساتے انصاب و چکم ماہرین دی دا انصاب و دا نصبن و مغل ست نسل نه دی یاد اوساتی دا نمول خلکو تاریخی طور ورکړی دا اصل کې ترک تھے تاسو ما ویلی چې هغه دیوال نه خوا پاتې شو نو هغه خوا پریخي وکنه ذوالقرنین دیوال نو ځکه دا ترکه ترک دا غي نه ووته دی خاقان نے وخزل الله ملکهم الاعظم خاقان هغه الله وی او شرمو دی هغه مشر غټ بادشاہ خاقان چې خاقان نبی خان جوړ شوی دی کنه نوسمان بن عفان دے انہو با زمانے کے دا تفصیل اگر کرے نورم تفصیل کرے نور کے نشد لے یا آدم نے آیت پاتی کی گئی تا تاریخ مطالعہ جیتا ثانی نو سوچو کہ تفصیل بانے بیا پورا پوئے دیشے دے آیت تو گو رکھنا ہاں آیت عنوان بسی بشارت دنیاوی دے پا دے کہ مومنان دا پارا بشارت دنیاوی دنیا کے اللہ خلافت ورکی کنا دا آگے واضح غٹ مثال دے ربط بدا سے جوڑے گی شیخ لگی احسن الکلام کے چددی صورت دا احکام و دا اجرا دا بارہ بلّہ مومن حکومت ورکیم صورت چت جاری کے نفاذ دا حدود کے اخبل حکومت پکار دے کا نا مسلمان اللہ بلّہ حکومت ورکی دے صحابہ کرام اللہ آگے سرا منافقان بذلیل شی بلکہ ورکڑے وہ نبی ظلم حدود نافذ قبول بکنا اور ددی بشارت در اسباب دی دا زیر ولی ورکی چکل دادر کا اور نب مومنان کرائشی ایمان پدی کی راشی عمل صالح پدی کی راشی د اللہ عبادت دی گئی خدا ہر قسم شرک نہ پاگی پا خالص طریقہ باندھے بیادر بشارت نور کی پدے کے استخلاف فی الارض اللہ بدیزم کے مشران کی خلی خلافت پور گئی تمکین اللہ بدیلا پخوال ور کی دن بول اللہ پخیق لگ گئی اور امن بور گئی د رسول چکم پہ روکار دی کنا اللہ بغیل غلب و تمکن بشارت ور کی دی آیت کے دل تک بے سر و پا بغیر د سندنا مقاتل و سمرقندی یو شاہ نزول لکھ لے دے وذالک ان کفار مکہ لما سد المسلمین ام مکہ تعام الحدیبیہ کلہ چی کافرانو مسلمانان بن کل د مکینا پا کال د حدیبیہ شپگم ہجری گئے نو مسلمانانو ویلو فتح اللہ تعالی مکہ تن و دخلناها آمینین کاش اللہ مکہ زمون دا پارا پران زیفتہ کیو مونگ دیتا پا من لڑ شو نلا نازل کلے استخلفنہم فی الارض آیت را گئے تو بریم لی کری دی چھ مونگ تدا سی ویلی شوی دی چھ بائے صحابو شکایتو کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم دے فریادو کو بازی اوقاتو کے اول روایت لی کلے چگی دشمن نا پسخت یا رکیو رو بو یا رو پا غیبان دے اگی تب کم تکلیف رسے دل نہ آیت نہ دل شیتا صلی اللہ اللہ فتح در کی غم کا ودا دا ٹینشن بار وقت نہیں خا سمر قندی بدر وایتم لکھ دے پدے کے ورویا الربیع بن انس عن ابی العالیہ قال کان نبی صلی اللہ علیہ وسلم یعنی شل کا علامہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم داغا اصحاب دا سختے کیوں سخت پدی بانے تیرے دا دیتا دا قتال حکم نو تردے جدا ہجرت حکم و شو مدینے تا لڑل نہ اللہ دا قتال حکم کو نہ التم پیر کیو وسلے سرب سار کو وسلے سرب ما خام کو نہ بائے صحاب و جم بار وق پیر کیو تاسی عرض برا ہی جمگا پامن شو دا وسلہ بکی دوں نبی سلام یو فرمائل سمرقندی لی گلی بغیر دا سند نہیں لی گلی دی ربیع نہ اخ کا سند نہیں لا یکون الا یسیرا حتى یجلس الرجل منکم فی الملأ العظیم محتبیا لیست فی حدیدا اغه وخت لري نه دی تاسې وخت براهی دا سکه به سړی پړک مجلس کې ناس یو وسله به سرنی امن بې دایت نادل شو وعد الله الذين امنوا منکم دایت وی بیان نادل شو دی تمر قندی لري کې
طبری و سمرقندی و قرطبی لکھی دی چې دا آیت ابو بکر عمر و عثمان علی رضی اللہ عنہ کے راغلے دے اللہ فرمائے لا یستخلفنہم ان دی با خلفائی دا اللہ دا رسول نپس یکے بعد دیگر نشان نزول مختلف تفسیر دا سے دے وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعدہ کرے دا اللہ آئے کسان سرا چی مان راوڑ دے ستا سنو نیک عمل کی یہ خلقو پتا زو کہ نیک عمل کی ابو صالح دے ابن عباس نقل کی کمزور راوی دے ان ھذا الوعد وعدہ اللہ امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم فی تورات و انجیل دا وعدہ اللہ تورات انجیل کم کڑا ودے امت محمدی سرا اے کتابونو کم ہوا ما ہونا دے لوسے کدی تا معلوم ہی بگے وعمل الصالحات و نیک عمل کی امام طبری لکی واطع اللہ خبر اللہ منی و داغد رسول منی کم وامر چولا اللہ ورکڑی دے کم نواہی ولا ورکڑی دا غنے من کیں امام بیضاوی خطاب رسول تے دے ولل امت امت تے دے یاد پیغمبر دا پارا دا وعدہ دا یا او آگے کسان سرا چے پیغمبر سرا مرگری دی ٹول امت تے وعدہ دا یا صحابہ سرا وعدہ دا جزمہ کے بتا رہا درکم دیکھ دے دے نور خبر دی ہے کہ زمونگ نوتی نہیں شو زمونگ دا موضوع پاتی کی گی خلافت وہ شتا دے ختم شے دے خلافت ختم شے دے ایسے کہ حدیث شتا دے نمان روز تو بدیش خلافہ یا طول بدا قریشو نہیں کہنا بیا بقائمی گی آو کلا چے مہدی راشی آغا مخ بیا بقائمی گی لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْعَرْدِ چَخَا مَخَادِرَ بَا اللَّهُ وَرْكِ خلافت پر مکاکیم تو بری معنی کی لَيُورِثَنَّهُمْ اللَّهُ عَرَضَ الْمُشْرِكِينَ مِنَ الْعَرَبِ وَالْعَجَمِ اللہ بدیلہ پا میراث ورکی زمک کدا مشرکانو کدا عرب دی کدا جم دی بداغی ملوکی و داغی و مشران بشیدی تو بری معنی کی دی خوب فی الارض ویلے دے سمرقندیوی دا ارض نمراد ارض دا مکی دا لَيَنزِلَنَّهُمْ فِي ارض مکہ اللہ بدیرکی دی پس مکی دا مکی کی سمرقندی دے خواتے دے امام قرطبی لکی فیہ قولان احدہما لیستخلفنہم فی الارض کی دو تفاسیر دیوی یو دا دے یعنی ارض مکہ ارض مکہ دا مکہ اس مکہ مراد دا ذکر چھ مہاجرین سعال اللہ تعالی ذالکا دا غختن آگی کلو دا اللہ نا اللہ دا وعدہ آگی سر اکڑا لکا سنگا چھ بنی سائل سرا وعدہ کڑا شو نقاش ہوئی لی دی قرطبی دو امان دا بلاد دا دینا دا عرب دا جم مراد دی دا جزمکینا عرب اجم ممالک مراد دی ابن العربی وہو صحیح دا مان سیدہ رکھا جم مکہ حرام کرے شو و مہاجرینو باندے کم سڑی چی حجرتو کو نبی سرم فرمائل دے با مکہ کی نپاتی کی گی دلیل پا غیدا دے یم کسل مہاجرو بمکتا بعد قضائی نسکی سلاسا دے چی حجو کو مہاجر دے آغا مہاجری دو آغا صحابو دور مہاجرین ناغا و مکہ کی ویدریر زی پاتے کی گی دے آل تک بیا واپس نشیت لے زان پا خبر پوئی کے مکہ کا فتم شو کنا صحابہ بیا مکہ کی نزی فاتے شوے دے حدیث تا وجہ امام بیضاوی ویدی با اللہ خلفاء کی پز مکہ کی تصرف بکی دخپل خواہی کم استخلف الذین من قبلهم لکہ چھ خلافت ورکڑو ہم مشری ورکڑو ودزمکیم آئے کسانو لاش ردین مخیوم تو بریوی لکہ سنگ چھ اللہ داکار کڑو مخی دینا بنی سیر سرام کل چھ اللہ جبا بیر پا شام کی تباکلل چاگے تباکلل اللہ پاک تباکلل ندا بنی سائلے داغی مالکان کلل داغی سکان کلل شام کی پلسطین کے سوک پاتے کے دل جی یہودیان پاتے کے دل دا جواب ایران نروس تو دیو مسلمان آنو آگا ٹیم کا نا یہودیت خودی روس تو بدعات رو بازو بدعات دی رائے ویسل بیا شام فتح شکن رسول اللہ علیہ وسلم پا زمانے کے سخواہ شام لیو شو بیا عمر فاروق مکمل فتح کا نا آگا ٹیم نا بیا مسلمان آنو سرو بیا لانجی وشو وشو نا صلاح الدین ایوبی پیر آگے تاریخ یادول خی کا نا بیا دا گوتو نا ہوتے دے اس بیا ہوتے دے سمرقندی لکی کم استخلف الذین من قبلہم لگا سنگا چھ خلافت ورکڑو دینا مخی کسان اللہ من قبلہم من قبل امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا امت نمخ کے نور امتنا مراد دی بنی سائل وغیرہ سمرقندی بھی
امام رازی لگی چې ګوره لکه څنګه چې الله خلافت ورکړو، هارون له ورکړو، یوشع له ورکړو، داود له ورکړو، سلیمان له ورکړو، ربط به ویل دی کم استخلافت مخک سره داسي لیستخلفنهم استخلافا، الله بخامه خلافت ورکی دی له بخلافت ورکولو، که استخلاف من قبلهم پشان د خلافت ورکولو دا کسانو چې مخک دینو کم من ها اولی الانبیاء علیهم السلام دغه انبیاء چې ما ذکر کړل هارون او یوشع داود سلیمان علیهم السلام دی بیان خلافت به ورکی. امام قرطبی لیکي یعنی بنی اسرائیل اهلک الجبابر بمصر والشام واورثهم ارضهم وديارهم. ابن کثیر وی دادا سے دالک سنگ جی موسی علیہ السلام بارک اللہ ویلی دی اخپل قوم بارک اخپل قوم تو وی عسى ربکم ان یهلک عدوکم، سورۃ الاعراف ایت پیش کړل دی دا حوالہ وی پاغه ایت باندې دا د سورۃ النور د سورۃ الاعراف په 129 ایت باندې حوالہ دا. موسیٰ علیہ السلام خپل قوم ته وی زردا چې الله به هلاک کی ستاسو دشمن و یستخلفکم فی الارض تاسو به مالکان کی د ځمکه چې مالک شنه فینظر کیف تعملون ګوري با چې تاسو څنګه عمل کوئ مشر شنه اوسکه فساد فی الارض کې لیهلک الحرث والنسل دغه کار کې کسه کې وی. سورۃ القصص په آیت باندې حواله د 15 مشبګم باندې قصص د اشتم صورت ده ونريد ان نمن على الذين استضعفوا في الارض الله ومن غختل چمون احسان کو پاغڑل باندے چ کمزوری کڑی شوی دی پزما کدا مصر کے او جوڑ کو مون داغین ائمتن مشران تی جوڑ کو فرعون خو غلامان کڑی دی الله ومن گی پورت کو ونجعلهم الوارثین دا ایت بالکل دے پشان تے اگی وارثین کو ونمکن لهم في الارض او مضبوط زیور کو اگیلا پزما کا کے دا دې آیت پشان دی کنه کم چې 15 مشفقه آیت ته امون او خو فرعون او حامان ته دا غلخ کرو تا غس چې غی دې ریدل اغی د بنی اسرائیل د مشرانو یې ریدل نو فرعون ته مونږ خو ابو جهل خو بیا مردار شه خدا ابو جهل نسل ته خو چې دا صحابه مشران کیږي د دې امت فرعون خو ابو جهل کنه ابو جهل دې سره بالکل برابر دی. ها دې آیتونو باندې حواله ده ابن کثیر دا نکات لیکلي دي خپل تفسیر کې وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَىٰ لَهُمْ تبری معنی کې وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ وَلَيُؤَتِّئَنَّ لَهُمْ دِينَهُمْ او مضبوط کو ټیکاو کو ټیکاو کو به زه ټیکاو شي اوس ټیکاو نه ده کنه کله حبشو ته تختی صحابه اسلام سره کله مدینې ته تختی پزې ټیکاو نه دی ټیکاو کو د دې لپاره دین د دې یعنی هغه دین چې الله د دې لپاره خوښ کړی دی دین الله کم خوښ کړی ارتضا لهم نو ګوره اسلام کنه ان الدین عند الله الاسلام ومن یبتغ غیر الاسلام دینا فلن یقبل منه لا يرضى لعباده الكفر الله د بندگانو لپاره به کفر خوشاله نه دی نه پسند کوي. امام رازی لگی فلمانا انه یثبت لهم دینهم الذی ارتضا لهم وهو الاسلام مانا دادا چې الله به مضبوط کی ثابت بگی کلک بگی دی د پاره دین دی چې هغه دی د پاره خوښ کړی دی هغه اسلام دی ولیمکنن لهم سمرقند دی مانا کی لیظهرن لهم غالب بگی دی د پاره دین دی چې هغه اسلام دی. حدیث نقل کړی دلته کې امام قرطبی چې نبی اسلام فرمایل پزما کا باندې داسې هیڅ یو کوړ نشتا کده سرمنه دی کده گٹھے دے کده وڑے دے دا حجر دے کده مدر دے خو اللہ باغیتا کلمہ دے اسلام داخلی بے عز عزیز او ذل ذلیل دا اللہ دے داخلی فزور ورتیا سرا وَلَيُبَدِّلَنَّهُمْ مِنْ بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا وَلَيُبَدِّلَنَّهُمْ او خامخا بدلی با اللہ دے ایمان والو لا دے صحابو لا دے مومنان والا عمل صالح والو لا سبب بدلی من بعد خوفهم ددی د یری نرستو امنن امن کافرون نه یره دی په یره کې دی دا بول الله بدلی اسلام خو شروع کې ډیر کمزوری و خلک کنه نه الله یې څنګه زور وکړل اوس کعبه کې سری بوتان دی پکې شروع کې زو 365 بوتان پکې چا هغه پاکه کعبه چې ابراهیم آدم علیه السلام ابراهیم علیه السلام دې ټولو پاکه پرې خو امر بن لوحی ظالم بګي بوتان ومنډل نبی دې پاکه کعبه کې نه کړ الله پس نبی پیدا کو کہ پیدا نہ کو دا توحید مرکز چھ دا گن ڈک شف صفائی کو دل با اللہ منور کی نوادہ پورا شوے دا گن دا پورا شوے
نہ دے نہ نبی وسلم د نبوت د حقانیت پتہ لگی جزب اللہ بھی دل غلبہ اور کم ورکڑا گوار نکڑا یا عبدوننی خان چ امن راغے نوس بس گو چرا والے ویسکی او شیمپین او پلانے او بوتل اس کو اس بدل اللہ عبادت کو خا ناخن نے جشن ظالمان اٹھی بو سلطان چ شہید کو انگریزان و ندی بیا داغ پا دربار کیسے چل کو پارٹی مناول انگریزان سڑی و خز گڑے دل او دا ٹیپو سلطان چی کم لباس و نغی خپل ویٹھرا نتا چولیو او داغ بیزت داغ پتلی جوڑ کلو داغ پورے بے خاندے بے خاندانے بے کو دا داغ کشتا شہاب نامہ کی دا خبر اشتا داو گورا ستا جلو با درد دوگی چی مرسا دے کو مرجا پڑ لو باکی دا تنخواہ گی ورکو لبیا جہدہ دے ورکڑو چی آگا ٹیپو سلطان پر شکست کے علاقی امدادوں کو شہاب نامہ کو دا آگے شہاب چکم دے پخپل استر گو دا لی دلی دی آگا سا تاریخ نہیں لگی پخپل دا لی دلی جنگریز پتا آگا وقت کیسا کوئی لو شہاب نامہ نہ دا دا شہاب پخپل استر گو لی دلی شہاب در یحیاء دے ایوب خان سر سیکٹری ہو معمولی سڑے خونہ دے نہ دے دا انگریز پر زمانہ کی سرکاری کا ٹوخدہ باندھے ہو تو شہاب نامہ را شروع کا نا پسر وستر کو بہت جاڑے جا کم حالات لی دی دی کمی لی گلی دی اور شہاب نامہ تصحیح ولا لگ کڑو انشاء اللہ خان انشاء ابن انشاء جو دو یغ کڑو اردو یہ براتون لگ ٹک کڑو شہاب نامہ کے داشتہ رہے ٹیبو سلطان سردی بیا سکڑو ظالمانو یہ خوبی ہو جس ترسو دا شعر میسور جو اندی کا نا منگ ہندوستان اگستی نشو ٹیبو سلطان کا نا گیدڑ کی سو سالہ زندگی سے شیر کی زندگی کا ایک دن بہتر ہے داؤں تہما سے سلورم کے دا خبر یاد کرو دار ٹیپو سلطان خبر رہا گیدڑ کی سو سالہ زندگی سے شیر کی زندگی کا ایک دن بہتر ہے گیدڑ خود دل دے گا نا الگ دا جاڑے بولے یارے گا مجھے گدارے بولے ہوئے نور یا روم ہوئی بس گیدڑ کھار ہے گیدڑ پگا پگا پہ جان خیال کے ماتے سے کڈڑا اوکھلا یہ کنی ماں دے اور دلی بھی خرس پہ گدڑ روڑ دے کیسا شیر دا سے ہو شیر دے دا میر صادق کا نا میر صادق بل دے میر صادق حسن نے صادق حسین دے کہ میر صادق دے صادق حسین دے جوڑے سرالا دے دا شاعری دا یا عبدون نہیں دی بزما عبادت کی چا امن راغ خلافت راغ نصب کو جی دا اللہ عبادت بکو یخدعون لی بالطاعت و یذللون لامر و نهی اللہ بھی ماتا با جزی گئی خلافت راغ نصب کو سے نظام بنا پیس کی گی جی یا عبدون نہیں نظام بدا ہی خواہ دا اللہ عبادت بکی گی نبی صلی اللہ علیہ وسلم علی طبی ورشا کم قبول نہ چاہے دولیش تو نبر نکوزے کا ورش خالد بن ولید عمر بن عاص پلان کی جائے کہ بوتان دی راوی بولے کا تمات کے ادا نبی صلی اللہ علیہ وسلم حکومت راغ لو جو حکومت ہے نا انہوں نے کعبہ کی بوت نمات ہو نہ چی حکومت راغ خلافت راغ نے شرکیات تو دشر کاڑے ختم کا یا عبدوننی اللہ و زما بہ عبادت گئی کہ نہ دا پیسے بہ عبادت گئی دا کرسے بہ عبادت گئی نہ زما بہ عبادت گئی یا عبدوننی عبادت بکی زما یخدعون لی بالطاعت و یتذللون لامری و نهی زما حکم بمنی عبادت خو بد اللہ کی اللہ ہو تو ہو اللہ نہیں شکا نا کہنا حکومت راغ اس اللہ شوئے خلق بوستہ عبادت گئی اور چھوئے ذا پلان کی سر ملاقات کو نبرکت بہتو گوڑی وہ اگر سلام سوک منا علی کا بولے اگر اللہ دے سو وزیر اعظم سی ہو پر ان دے دے کے کر دے تو خرگاڑی کا نتا آسمان تو کھی جو پھر آن پہ کتنا ناس دے گا نا ہر سڑی بھی نن ہر کوئی خدا بننے میں مشغول دے کیسے شریبا نہیں ہو شیر ڈر مزیدار ہو افسوس ہے تماشا بھی خدا دے کر رہا ہے دے دے مگڑا رہے گا نا ہر سڑی دن لگیا دے پھر آن دن دن خدے جوڑی یا عبدوننی سمر قندی لگی لکھے یا عبدونی زبا امن راو لما زبا اسلام لما مضبوطی آور کما سمر قندی وی سر پایا لکھے یا عبدونی دیدا با جی دیدا ما عبادتو کی پکلو امت سرام پکلو امت سرا زما عبادتو کی امام رازی دل تلی کلی دا آیت دلیل لپا دے چھے واز اللہ دے عبادت مستحق دے زکا غوی چھے زما عبادتو کی دا نوی چھے دا یو ونی ہو کی دا یو گٹی ہو کی دا یو انسان ہو کی دا یو پیری ہو کی دا یو پریختی ہو کی صرف زما عبادت بکی پکما طریقہ بکی لا یو شرکو نبی شیا نہ بشرکی ما سر اس چیزوں نہ بشرکی زما پہ عبادت کے
زما سره نه بوتان شریکی نه به اوسان شریکی ایش شی به نه شریکی شی به نومې چې څه شی دی که نه پیغمبر هم یو څیز دی شی منله شیا خو دی که نه پرښتم یو شی دی پیریم یو شی دی ګټه او لوټه لرګی دا هر یو څه شی خو دی که نه دا به نه شریک کی الله سره په عبادت کې بلکې تبری لیکي بل یخلصون لی العباده بلکې مال عبادت خالص کوي صرف اور صرف زما عبادت به کوي سمر قندی وی یعبدوننی زما عبادت به کوي شرک بنه کوي د الله دل د خپل عبادت ښکاره کوي او شرک باطلی چې شرک په زول شی دی امام رازی لیکلی دی بیای لیکلی دی آیت دلیل لپاره دی چې الله د هر قسم شریک نه پاک دی دلته وویل چې بل الہ نشته شرک بنه کوي ما سره بل شی نه شریکی او په دې دلیل دی چې لا یجوز عباد غیر الله تعالی د الله نه علاوه د هر څه عبادت هغه جایز نه دی کاغذ ستوری دی لگ سنگ صابین یا بوت وی لگ سنگ بندگان د بوتان ہوئی ددی عبادت کول جائز نہ دی سیدنا معاذ مشہور حدیث تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سره شاہ تناسما پسوڑ لے باندھے زمونگ بمینس کے اغم موڑا واد لرگی زاغن اللہ پاسے لگے ہو ماں ماں تو یا معاذ ماں تو عید اللہ رسول جی حاضر ماں بیا لگ سات تیر شہ زما در وی خلو دا پارا دا متوجہ کو دا پارے بیا ہوئی یا معاز تا ہندرے امزل ما تے ہوئی چھ حل تدری ما حق اللہ علی العباد آیتا دا پتا دا اللہ پا بندگان اسا حق دے پتا دا اللہ سا حق دے ما تے ہوئی جی اللہ رسول تخب پتا دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل فین حق اللہ علی العباد دا اللہ حق پا بندگان دا دے ان یعبدوہ چھ اواد دا غی عبادت کی ولا یشرکو بہی شیع غسر ایسیز نشرکیم شرک بانے کہے گا نا حدیث ہم نے پتہ باندھے بیا دا شانت ہوئے معازمہ ہوتے ہوئے لبیک یا رسول اللہ و صادقم بیا ہوئے تا پتہ تھا چہ دا بندگانو پا اللہ بانے سا حق تے چہ کلا غیدا کارو کی شرک نکی دا اللہ عبادت کی ما ہوتے ہوئے جی اللہ رسول خب ہوئے گی کا قالا نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل دا اللہ دا بندگانو حق پا اللہ دا دے چہ اللہ دی لبی عذاب نور گئی اللہ عذاب نور گئی دا توحید دا غفیدر خلافائے اربعہ متعلق ڈیڑھ تفصیل امام رازی و قرطبی دے آیتن اللہ نکڑ دے آگے تا ممن شنہ نہ ہوتے ومن کفرا بعد ذالکا ومن کفرا ہو چاچے کفران نعمتوں کو ناشکری اکڑا بعد ذالکا رسو دا دینا امام تو بری بھی مانا دا من کفرا من کفرا بے ہادہ نعمہ دا خلافت میں اولور کو مشری میں اولور کو امن میں اولور کو دے ناشکری کی امن دے دے دا اللہ عبادت نہ کی امن دے دے توحید نہ منی اللہ ہی ورکڑے میرے مشری میں اللہ ورکڑے دا اسلام نہ نافذ کی نہ نا شکر دے کرنا مشری میں ورکڑا دے نہ شکر کی امن کا فرا یو تفسیر دا کرے سمرقند دلی کی بعد الامن و تمکین یعنی سوک چو کفر کی پس دا امن نم دے دا سڑی زوی نشو اسلام ما غالب گلے کن دے نہ منی امام رازی وی جہاد حق ہا دہن نعم دے نعمتنو دا حق نہ انکار کی اگر نافذ کی فاولائک هم الفاسقون دا کسان دا کامل فاسقان دی بے زاوی دا مانے کڑے الکاملون فی فسقہم دا کامل لی پا فسق کے بالکل آغا سر ترسے دل فاسق تی کافر تی دے عظیم نعمت ندینا شکری اکڑا سو کوئی چھ کافر شو دا دے نعمتن نپس بیام پس کافر شو ندا مرتد دیم دا فاسقین دی مرتد دی تو بری پکے ابل خواہ اول مانے کڑے ہوگا نا چو کفران نعمت کڑے دی ولی سا یعنی الکفر باللہ اللہ نا کفر نکی ہو عبادت دا غب کئی نا منزون و دسون نکی چی مشریر را لنا آئی اشیری شروع کلا نیو دا نعمت اللہ دی نبیا پور تک چی کل سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ قتل شو تو بری لی گری آغا دا بلو جوڑ کرو و غوبل جوڑ کرو حملہ اکلا مصر والو بانڈ جیانو آغی وجلو ظالمانو واقیم الصلاة واتو زکاة واتو الرسول لعلکم ترحمون واقیم الصلاة منزدروے منسقائموے واتو زکاة زکاة ورکوے واتو الرسول خبر منی دا رسول دے دا پارا لعلکم ترحمون دے دا پارا چپتا زور حمو کلشیم تجھے دا خبر دا رسول خبر مانے دا قانون مانے دا طریقہ مانے
غم خادی پاغ طریقہ باندھ کے خپل شکل آغا شان جوڑ کے خپل کردار آغا شان جوڑ کے نہ اللہ پتا رحم کی رحم بابا کتاب آنے کلے کی گی واتی اور رسول دادری خبری دکھا چکل منز اہتمام کے دا اللہ حق ادا کے وا تو زکاتہ دا مخلوق حق ادا کے دا رسول پر طریقہ باندھے دا کارون کے نہ پتا زبان با اللہ رحم کی یا اللہ بمنگ رحم ہو کے رحم دبانے سے ہو گئی تاد رحم خبریں پورے کر دی رحم خدا دبانے کڑے چی پیدا کرے دنیا تیرا اوستے ساڑے روٹے خوڑ دے رحم خاص و دبانے الگ کی گی رحم خاص سچ تدا خبر ہوں منی شیخ لکی احسن الکلام کے خلافت دا بقا دا پر ادر عوامر ذکر کی گی جستا خلافت تب دوام سنگ ملائے گی چمنز ادرے منس قائم ایتا و زکات اور زندگی پر ہر لمحہ کے اطاعت رسول کے دا رسول خبر منے دا فرمان منے دا دنیا نا او دا بی بی گل نا نو رکھے گی پروب کے راز چیر جی کزر دا سنت طریقہ بانے وعدہ کو دن کو منو بیار اللہ صاحبان ڈولے نہ رکھے وعدہ نہ رکھے سو وائنو خام خواب جی ڈم تو بکو بکے دے آیت کے دا منافقت علاج ہوئی منس کا وا جی زکات ور کا وا دن بھی پتری کا باندھے کا وا واقیم الصلاۃ اہتمام کے وے دمانزوم زویما چمانہ دادا منز ادروے خلق ادروے دا کٹونا منس سے ادروے ایک بانگو آیا منز ادروا خلق منز لپاسی ادری گی با سپونوں کے ادرے گئے منس تو ادرے گئے گاڑے ادروے منزنوں تو ادرے گئے خلق روان کا ادرا و منس کا نام منس کو ادری گی کامت دغ دینا شروع کی کہنا منزن ادروے قائم کے منز منس قائم الخران کر دے دا اذان نہ قائم ہی گی اذان دا سوکھا لگ دے رو رہا منگ سرا ٹھیم نیچتے ہوئی جماعتوں نے خوش براتی تھی منزن قائم کے فلا تو دا یوہا تو بری ودا مزائے کہوے ثمر قندی بھی منزن کہوے بخپل خپل ٹیم کہوے پورے کہوے اتمام سرے کہوے چاردام پورا کامل سنت کہوے نوافل کہوے اذکار کہوے دمخ کے منس کا پورا کوا و آ تو زکات و زکات ور کہ بعد ہر ایک نفل نے گئی بیخی نے گئی سوکھ سنت تم نے گئی تاز و حدیث نہ دیکھا تلے سنت ثابت تھی نبی سلم نہ ضروری تھی راہ بکے لے وہ جماعت کے چاہ سے ادھرے تھے نا بس ام سنت اوشو آج اوشو کم دے اوشو پرتگن والا غلط گورے ابن قیم ویلی گلی کم سڑے چاہ کا سنتوں نے نہ کہی کہنا خطرہ دے خبر ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم معاشر کے دادا شفاعت نمخ وڑی خطرہ دے خبر دا وا تو زکات او زکات ور کے آغا چ اللہ فرض کر دے پتا سو باندے وا تو رسول خبر منے دا رسول تا دا رسول کم حکم کی چے داس ہو کا نہ کوا داس مکوا نہ غم کوا شاہ عبد القادر جیلانی خلق دلوی زوان ہوئی کنا پیرانی پیرو نے پیرانو پیر دے اگر وہ چتا دے وہ سڑے حق الجمیہ بالکل بے سننا کہنا ہر سڑے سڑے خبر ہے کہ دا خبر ہے دین دا خبر ہے دین دا ماتے حدیثوں کے اوکھایا ماتے سنت کے اوکھایا نہ کبھی کھولا بس ٹھیک تھا چی نہیں ہو سر بس پیدا ہوا کہنا آؤ دین نہ دے نما نکا دا سے قول نو کول بہنو ہر سے پیغمبر خونو کہ خبر ہے ساد نکا استاد دین مطابق کی شریعت مطابق کی نہ منگے منو کہ غلط ہی نہ بس منگے نہ منو خوب عزتی ہو بے ادبی بنا کہوں نہ رسول خبر ابا مانے ار سڑے اپ دے کسوٹے مانے چکے دغے کسوٹی دا جتا دا فیور معلوم ہی گنا تا دا فیور دین معلوم ہی پسند پہلم مانے پوئے کہ دانے جو ڈوزی شوتے دے راغستی دے واغی دے دین ہوئے گنا دروخ پا دین کے موضوع حدیث ہے مشتہ من گڑا تم خلق کو منڈری دی بکے جتا صحیح دینوں پہ جانے صحیح عالم نزدہ کے صحیح و غلط پہ جانے نہ خبر مانے دا رسول دے دا پا جے بتا زبان دے رحم اکلوشی اللہ پاک تو بری ہوئی اللہ بتا سبان رحم کی تاز بد اخبل عذاب نہ بچ گئی بس شی پہ اتباع رسول اتباع رسول سمر برکات پر عمدہ سے تاثر بیانی کی سمر فائدے لا تحسبن الذین کفروا معجزین فی الارض و مأواہم النار و لبئس المصیر لا تحسبن الذین کفروا و گمان مکواد آئے کسان پا بارک کفروا چی کفر کردے وہ کافر و بارے کے دا سوچو نا کہ کم سوچو معجزینا چی دی بچ کو دن کی دی دا اللہ دا عذاب نا فی الارض پزمکا کیم دا سوچ گو رہے انہیں کہ دینشی بچ کے دے بالکل بچ کے دو والے نہ دے
وما هو هم النار د دې زید ورتلو هغه ور دی ولا به سل مسیر خامخا ډیر ناکر زید ورتلو الله پاک وی دې زمګه کمران نشي بچ کې دے او اخرت کې خو نړو بچ کې دی نشي ال دې خو به ورته بو زما کم سړی چې رسول خبره نه مانی رب دې ولې دو رسول نه مانی مونږ نه مانی زکات نه مانی توحید نه مانی چې رسول نه مانی دې خو یې نه مانی دا به کم توحیدی چې رسول بګی نشته دا توحید دی چې رسول نه مانی دا کم توحید دی دا خو اسې داسې لګیا دی نه پوهیږي تسلی ده په دې کې رسول الله صلی الله علیه وسلم له وعده ده د نصرت خوردبي لیږي چې الله به تا سره واده کوي امداد به کوي شیخ لیږي احسن الکلام کې تخویف ته مخالفینو ته په دې کې نظمکه کې بچ کې دو والے تاسو انا آخرت کے بچ کے دو والے ستاسو خیر نشتہ دے خلافت بھی ستاسو دا کافران میں نشی اغسطے زکا جدید اللہ مقابلہ نشی کولے خلافت دی ختم کر دے کافرانو ختم کر دے اس ہم کدھا خلافت آواز زوری کنا مخی سرے ختم ہوئی بوٹوئے والے واجوزہ وسا خبر کولے ادا با اللہ راولی دا باز کسانو پا منشور کی دا دی چھو ان با خلافت راولو جماعت اسلامی پا منشور کی دا غدی کنا خلافت پر اول علی منهاج النبوه خلیفہ به وسو کی چاغه بیا د خلافت په دغه پوی وی غدا آدم علی السلام چې کم خلیفتن نغلانه تفاسیر لګی چې دا دا ګټ سی بپاغه کې دا دا کمالات وی بګه لا تحسبن الذين كفروا لا تحسبن يا محمد صلى الله عليه وسلم تبر لګی مان دادا ګمان مکه وا سوچ او فکر مکه ودا سے اے رسول الله وسلم الذين كفروا بالله تو بری آ کسان چې کافر دی انکار کی دا اللہ نا داغی بارے کے دا سوچ گورے ان کے کم سوچ معجزین فی الارض معجزیہ فی الارض چې دی به کمزوری کی اللہ پدم کا کہ یعنی اللہ بدی لان دی نکلی شی دا اللہ عذاب دی بد اللہ دا عذاب نہ او تختی بچ پشی دے ابا بس لگی دی دی بد تختی تختی نہ اللہ با کمزوری شی لگا تے اس پس منڈے وے وے دا نو تختی منڈے وے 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 استڑ شی کینے ناجز اکڑے کمزور اکڑے کنا خیال دے دین تو ویسے بچ اللہ بس دینا کمزوری بشی عجز بشی بچ بشی چکل اگر دید حلاکو لے را دو لری تو بری دا سے معنی کی سمرقندی وی بچ کی دون کی ندی پد مکا کی دا اللہ دا عذاب نا تا دا موایا دا سوچ مکا واچی کم چڑے کافر دے اللہ نمانی دے دا اللہ عذاب نا بچ گی گی نا خبر از دکا رسول اللہ نمانی اللہ نمانی اللہ عذاب نا بچ گی گی فی الارض پدیز مکا کی نا بچ گی گی مخی کی دون کی ندے چھتا پاس عذاب اولگی دے داغی نا مخ کشی بچ شی خلقوی مخ کشی مدن بس بچو مکنا کم دے بچ کیے گے سمرقندی وی مانا دادا چھتا دا گمان مکوا چھ دی با دا ما دا عذاب نو تختی پا تیخ تبانی با بچ شی آسے سابقینا فائقینا حتی یعجزون نیعن ادراکی ہم تردی چھ دی ماستر کی ما عجز کی دخپر لاندے کولونا دا سی چرم نیشی کی دے وَمَأْوَاهُمُ النَّارُ ذِي ٹھکانہ اور دے دنیا کے اللہ وی دمان بچ کی دینی شی او آخرت کے دی ٹھکانہ چ کلم مردار شی نور دے امام رازی لکھی وَمَأْوَاهُمُ النَّارُ بل ہم مقہورون و مأواہم النار کافر زمانہ بچ کی دینی شی بلکہ دا کمزوری دی اچھا تنشی تختے دے ان تنفیزو من اقتار سماوات فنفیزو کجیتا ہو دزم کی آسمان دے کنارون تختے دے شزے او تختے کنا سورۃ الرحمن کی ودوی کنا نشے تختے دے ستا سو وس نشتا نو تا آسمان نچتا زے دوزا کنا دزم کی نچتا فوزے وہ بو دی وبم دزم کی دا پاس ری بو کی بمری دزم کی ننجی ودی دی کمزوری دی ٹھکانا دی ور دے ولبے سل مسیرو خامخا ډیر ناکار زے دے اغه ور چے دی چے وتا ورزی ور گرزی اغه ډیر ناکار ٹھکانا دا اگر داسې څه ښځه نه دی چې سړی ورشي دی هلته کې به شباب او به کباب کې دی هغه تباهي ده رستو نه ګورې وعد الله الذين لوس کړی دی الله هغه کسانو سره آمنو منکم چې ایمان راوړی دی ستاسو نه وعملو صالحات عمل یې کړی دی سنت مطابق وعده دې خبرې له استخلفنهم چې خامخا دی له به خلافت ورکی فی الارض په ځمکه کې کم استخلف الذين لك چه خلافت اور کلوہ کسان لا من قبل ہم چه دین مخ کیو نا خلافت دا مخ کی خلق ختم شو کنو ختم شوی
ختم شو گنا نسدام ختم شو دے کے خصوص لگنشتہ کم استخلف الذین من قبلهم وليمکنن لهم خامخا مضبوطی با دید پارا دینهم الذی دی اغدین ارتدا لهم جدید پارے غور کرے وليبدلنهم خامخا بدل بکی دید پارا من بعد خوفهم رسر دید یرن امن امن یعبدوننی خلافت کی بدی سکی دا سے حال کی جدی بیوائے زما عبادت بگئی مشرید علن سے عبداللہ عبادت بگئی لا یشرکو نبی نب شرکی زما سرا شیعن اسی زو ومن کفر و چاچ کفر کو بعد ذالک ردین رستو فولائک ندا کسان هم الفاسقون دی پرنا فرمان دی احتمام کوئے دا مانزو زکاة ور کوئے خبر منے دا رسول دے دا پاچ بتا سرہ مکلشی لا تاسبن الذین کفروا و گمان مکوا دا آئے کسان پا بارے کے چو کفر کڑے دے کافر دی سو گمان مکوا معجزینا چھ دی بچ کے دن کی دی دا اللہ دا عذابنا فی الارد پزمکا کے پا دنیا کے نبچ کی گی مڑا دا گمانو نکے و مأواهم النار آخرت کی دے دی سزا و ٹکانا دے دا ورتلو خور دے الت خور دے او دے خود الدم نشی بچ کے دے ولبئس المصیر غور چھ دے ڈیر نہ کرا زے دا ورتلو اللہ دی منگو ساتھی سبحانک اللہ فرنی ورحمد.